زړه رال درد ونیو زړه رال ارمان ونیو زړه رال درد ونیو زړه رال ارمان ونیو ما درن لزل نیو تار ال گریوان ونیو ډیر خیسته ډیر خیسته او زړه رال درد ونیو زړه رال ارمان ونیو ما در لزن نیو تار ال گریوان ونیو او ما په خالقه بس وکړل خدا می وکړو ما په خالقه بس کول خدا می وکړو لډیر درد می په لاس کې خپل ځان ونیو ډیر خیسته ډیر ښه او د دیدن سو ساس کې راتوې کګنی هر سلاړو د دیدن سو ساس کې راتوې کګنی هر سلاړو قسم په خدای د قاد زما د زړه کې نان ونیو ډیر ښه ډیر ښه دا شعر بیا و د دیدن سو ساس کې راتوې کګنی هر سلاړو قسم په خدای د قاد زما د زړه کې نان ونیو ډیر ښه او روایت داده چې عاشق زی د صحرا په لوري روایت داده چې عاشق زی د صحرا په لوري زما محبوب مانه مخ کې بیابان ونی و روایت دادی چې عاشق زی د صحرا په لوري زما محبوب مانه مخ کې بیابان ونی و او زما د درد مزه ولی د پجوند پوي شو زما د درد مزه ولی د پجوند پوي شو هغه بیمینه سړیم ځان له جانان ونی و ډیر خیسته ډیر او زه چې مایوس کړم ځمکه زنور هم اوچت شوم زه چې مایوس کړم ځمکه زنور هم اوچت شوم ما ځمکه پرې خو د لپور ته مې اسمان ونیو ډیر خیسته ډیر خیسته شعر بیا زه چې مایوس کړم ځمکه زنور هم اوچت شوم ما ځمکه پرې خو د لپور ته مې اسمان ونیو او زما په مخ باندې سفیر خاف ضرور جوړېدو زما په مخ باندې سفیر خاف ضرور جوړېدو ما د لمن نه د دې دور انسان ونیو ډېر ښه مننه جی او بیګامي خوب لیدو چراغ لاله د اور پرښتا بیګامي خوب لیدو چراغ لاله د اور پرښتا راتله راتله زری د مټه مسلمان ونیو مسله خدا کنه بیګام خوب لیدو چراغ لاله د اور پرښتا راتله راتله زری د مټه مسلمان ونیو او تبا دغه سوال جواب دنیا له سور کوي چې د پکم جرم په اور کې منصور جان ونیو ډیر خیسته مسلې خوشته کنه استاد صاحب ویلې پوهوم د اور په مینس کې شپې دی وکړې ویلې پوهوم د اور په مینس کې شپې دی وکړې بس کو د شکن ډیر شوګری دی وکړې او د خپل منې د نشینه محروم کړم او د خپل مینې د نشې نه محروم کړم او ویلې ستا د قسم مې که نشې دې وکړې او چې په جونګړه کې مې ډډه شوه په ټکو ده شوه چې په جونګړه کې مې ډډه شوه په ټکو ده شوه بیا چې راویښه شوه ویلې څه مزې دې وکړې ډېر ښایسته او کنه دا خو مسلې خو دي کنه چې په جونګړه کې مې ډډه شو په ټکو د شو بیا چې راي ښه شو ویلې څه مزې دې وکړې او د خپل مینې له اجازه ویرې د خپل استاد صاحب د خپل مینې له اجازه ویرې د خپل ویلې ما خو به تباه کې خیرې دې وکړې د خپل مینې له اجازه ویرې د خپل ویلې ما خو به تباه کې خیرې دې وکړې او د اخیری دیدن د سوچ مې هم ویره کیږي د اخیری دیدن د سوچ مې هم ویره کیږي چې تلې د خپل ژوندون یو ستو ستړي کیسې یو کړي د اخیری دیدن د سوچ مې هم ویره کیږي چې تلې د خپل ژوندون یو ستو ستړي کیسې دی وکړي او د کور رقیبه د خدای سره د ښکر وو څنګه زموږ د نصیبونو پیسې لیدو وکړي مسله دی وکړه کړه جوړه دیکړه مسله جوړه شو کنه چې د کور رقیبه د خدای سره د ښکر وو او څنګه د تقدیرونو پیسې لیدو وکړي او کنه تمام عمر انتظار بدرته وکم تمام عمر انتظار بدرته وکم خو کرا نغلې هزار بدرته وکم ته ته پوری زغر په ګوته کنم تتر پوری زغر په ګوته کنم خو یو وخت را بشي چې لار بدرته وکم ډیر زبردست شعر دی او زړه مې لاس کې نیولې دی او ګرځم څه خبره ستا د خار بدرته وکم او کته غواړې چې مې ژوند په بل واوړي کته غواړې چې مې ژوند په بل واوړي کته غواړې نو زار بدرته وکم او
زړه دې ټینګه اسې نه چې زړه دې وځي زړه دې ټینګه اسې نه چې زړه دې وځي بیا قصه دې بیمار بدرته وکړه او کوس کا درد دې وصال په بدل غواړي اوس کا درد دې وصال په بدل غواړي نو زه منصور یم انکار بدرته وکړه او مسله به پیدا کو چې زما مرګ هم یو ناتر سے انسان رانا وستو زما مرگ چی زما مرگ ہم یو ناتر سے انسان رانا وستو نا کم یو ارمانو چی مال ارمان رانا وستو او داغ پیغلی مراد وشو کم ایسا شولا داغ پیغلی مراد وشو کم ایسا شولا بلا مدو وشو پیریانی پزان رانا وستو او کنا دا خان دا خار ملمانو بیا لکر آغری چیوی د خان د خار ملمانه بیا لکه راغلی چې وي نن خپل ساده بابا حجره ته د خان رانه وستو د خان د خار ملمانه بیا لکه راغلی چې وي نن خپل ساده بابا حجره ته د خان رانه وستو او زما په چغو د وطن ظلمو کار و نه ساتو زما په چغو د وطن ظلمو کار و نه ساتو لکه چې نوح خپل کښته ته کنان رانه وستو ډیر ښه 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 بیا و او زما په چغو د وطن ظلمو کار و نه ساتو لکه چې نوح خپل کښته ته کنان رانه وستو